بسم الله الرحمن الرحیم. نن زموږ سره دویم لیکچر دی د AutoCAD. پرون موږ انسټالیشن کړو، نو امید ده چې پای کې بس پرابلم نه وي چاته، که چاته ویم نو هغه کمنټس کې ویلی شي. اوس نن زموږ سره دی چې AutoCAD به څنګه اوپن کوو او په AutoCAD باندې به کار څنګه کوو. نو AutoCAD چې کله انسټال شي نو داسې ډیسکټاپ ته به راشي. دا د AutoCAD 2006 آیکن دی. کله ناکله په دې باندې موږ لیفټ کلیک ډبل واخلو نو دا اوپن شي، خو کله ناکله نه اوپن کېږي. لکه اوس چې ما ډبل کلیک واخست خو دا نه اوپن کېږي. نو څنګه چل به کوو؟ رایټ کلیک په داسې واخلو او را به شو رن ایز ایډمنسټریټر باندې به کلیک کړو. داسې چې کله دې باندې کلیک کړو دا به یس کوو، انټر به کوو، دا به داسې کولی شي. نو اوس دا زموږ چې کوم ښکار دی زموږ د AutoCAD انټرفیس دی. ټیک ده؟ اوس زموږ سره چې دا کوم څه ښکار دی زموږ سره ټولز دي، سوري دا مینیو دی. مینیو څنګه چې موږ په MS آفیس کې وایو. او دا زموږ سره کوم لیفټ او رایټ سایډ دی دا زموږ سره ټولز دي، یعنې په دې باندې موږ کار کوو. او دا ټولز په الحال کم دي او دا 2D ټولز دي. چې کله موږ 3D کار کوو د هغې لپاره به ځان نه ټولز راخلو، یا داسې ټولز چې زموږ په کار شته موږ وروستو هغه کریټ کوو. نو د هر یو ټول په خپل نیم وي. فار ایگزامپل دا زموږ سره یو ټول دی، نو دی به یو خپل نوم وي، اینه ډرا. ټیک شو که نه؟ دی پلیټ یو خپل نیم دی. بیا به دې کې خپل نمونه وي، لکه دا پکې لاین شو، کنسټرکشن لاین شو، فولي لاین شو، فولیګان، ریکټینګل، آرک. د هر څیز به یو خپل نیم وي او د هر څیز یو خپل فنکشن هم وي. صحیح ده که نه؟ څنګه چې مونږ دغه لاین وایو، د لاین وایو، کنسټرکشن لاینس به هر یو په ترتیب څه وایو. فرسټ اف آل به ترې راشو، نه بیرته صحیح کېږو، دا خپل ځای ته راوړه شو. ښه، نو فرسټ اف آل مونږ کوو په دې کې لاینو. لاین زموږ سره اولنی ټولز دی فرسټ. اوس دا ټولز چې کوم دی نو دا AutoCAD کار څنګه کوي؟ نو AutoCAD چې کار کوي نو په څه شي باندې کوي؟ دا په کمانډ باندې کوي. ټیک ده؟ دا دلته کې لیکل دی کمانډ. په دې ځای کې مونږ کمانډ انټر کوو، په دې باندې به کار کوي. ټیک ده که نه؟ مینیو باندې هم کوي، خو د مینیو هغه لږه ګرانه وي او کمانډ دا اسان وي. په کمانډ باندې کار کوي. نو د هغې لپاره نه فرض کړه دلته کې زموږ سره د کمانډ څه رولز دي. نو هغه دا سنیپ دی، یا څنګه چې مونږ وایو ګریډ دی، یا ارتو دی. بل زموږ سره پولر دی، ابجیکټ سنیپ دی، ابجیکټ ټریک دی او ډاینامیک دی، او دا لاین ویټ دی. نو داسې مونږ په دې باندې کولی شو. فرض که ما ګریډ رالم، اول ګریډ مې آن کړو. نو ګریډ څه دي؟ نو ګریډ داسې څیزونه دي، دا سری دا ګریډ دی. داسې هغه څنګه چې موږ په مثال داسې ګریډ لاینز ویډیو دا شان د زموږ سره ګریډز دي. ټاکې کوم پوینټ چې راغلی دا زموږ سره ګریډ دی. فرض که زه لاین راخلم، داسې لاین کمانډ مې راواغستو لاین، او داسې انټر کوم. نو فرض که ما دې ځای نه سټارټ کړو، د هغې دغه نه به سټارټ کېږي. ټیک شو که نه؟ پري هینډ ټول له فی الحال وسه موږ یې هر طرف ته داسې تاوالی راتاوالی شو. ټیک ده که نه؟ خو که زه راشم دلته کې دا سنیپ څه کوم، داسې آن کوم. نو اوس وګورئ بلکل ابجیکټ ټو ابجیکټ به ځي. مونږ ته ښیم هغه ډیګري او هغه هر څه مونږ ته راځي ښایي. ټیک شو که نه؟ د اول ټول دغه کوي، آف کوي. خو واپس به لاین راواخلو. ټیک شو؟ اوس مونږ داسې نه شو کولی. وګورئ ورته داسې مونږ نه شو کولی چې مونږ دې په لاین د ګریډ نه بغیر لاین مطلب سټارټ کو. که مونږ لاین سټارټ کوو نو هغه ګریډ نه سټارټ کېږي. او داسې نه شو کولی چې اینډ ولا مونږ فرض کړه دې دغه را منځ ورکړو. داسې نه شي کېدی. خامخا به یو پوینټ پیک کوي، هغه پوینټ باندې به دا کار کوي. د پیکینګ نه بغیر دا کار نه کوي، خامخا پیک کوي یو څیز. وګوره ورته. ټیک شو که نه؟ فرض کړه ته ما کلیک واغستو، دلته کې اخلم، دلته به داسې ډایرکټ اخلم. داسې پر منځ کې نه شم راغستی داسې، یا داسې نه شم کولی چې یو کراس کړم بل ترې لاړ شم. داسې هم نه شم کولی، ځکه چې دا به خامخا یو پوینټ پیک کوي. ټیک ده؟ دا ولې چې دا زموږ سره سنیپ آن شو. که موږ سنیپ څه کوو واپس آپ کړو، نو ته وګورئ چېرته به وځئ. دلته کې راولئ داسې چې کوم ځای کې ستا خوښ هلته کولی شو که نه؟ دا کار د چا و؟ دا د سنیپ دی. نو ګریډ خو تاسو هم ویل چې ګرایډ څه ته ویل شي؟ ته ګرایډ ویلی شي. ښه کوم ټاکې چې مونږ ته ښکاري. بل مو سره دی پولر. د پولر کار څه دی؟ پولر فار ایگزامپل ما لاین راواغستو،
any زګین کې څه کولای شم داسې لاین ډرا کولای شم فار ایگزامپل مې لاین ډرا کوی یو لاین مې څه ډرا کوم یو لاین مې څه ډرا کوم یو لاین مې داسې ډرا کوم اوس زم لاین راخلم واپس اوس زم چې په دې زګین کې بس سیده دلته کله ذکر لاین ډرا کوم وګورئ ورته فرض کړه دا ما سکو د دې من لاین سٹارټ کو زم چې دلته بس سیده ځای کم یو راځي دا مونږ ته سټریټ داخل څه خو یې د سرانه دی خو او د سرانه دی خو ما ته وایي چې دا دغه نه کنه کارنر غونډې دا زره نشان چې کوم دی دا کی وایي چې دا د سره تاسو دا بالکل ټیټ دی سټریټ لاین دی یس ٹھیک شو دا سم ته دا خو ها اته به پاتې نشو بل مو څه دی ارتو مطلب دا چې کله لاین داسې ډرا کوو فار ایگزامپل داسې لاین ډرا کوم نو دا پری هینډ ټول داسې مونږ ډرا کولی شو یعنې سټریټ نه دی په هر یو انګل دا مونږ داسې ډرا کولی شو که فرض که ما پې ارتو آن کو داسې ارتو آن شو که نه اوس په دا سټریټ ځي داسې نه یا په 0 ډیګري په یا په 90 ډیګري باندې خو سټریټ وي دا ټیک ته داسې پری هینډ ټول نه شو اوس پوهېږئ ها بل مو څه دی بیا پولر د پولر څه کار دی فرض که پولر ما آن کو نو پولر هم مونږ ته هغه لاین شانتې ښیي هغه ډایرکشن دا کوي ټیک ده بل مونږ ته دا ډیګري هم راکوي وګورئ په 270 ډیګري باندې اوس دی وګورئ ما اوس دغه ته ټیک شو که نه داسې اوس کومه ډیګري شوه 0 ډیګري شوه داسې بیا 90 شوه او داسې بیا 180 شوه ټیک شو داسې مونږ ته راسه راکوي ډیګري راکوي بل مونږ ته لین هغه لیمټ هم ښیي چې موږ څومره لاین ډرا کړو مونږ ته وایي چې پولر چې کوم دی نو 0.6643 دومره انچ لاین موږ څه کړو دا ډرا کړو مونږ ته دا هم ښیي ټیک ده دا به خیر په کوم ځای کې ضرورت په هغه ځای کې بیا وایو ټیک ده که نه چېرته ضرورت راځي هلته په خپله بیا مونږ دا کوو فلحال به ټول مونږ آف کړو ښه کله به آن پکار یو کله به آف پکار وي ټیک ده که نه نو چې کوم پکار و هغه یې مونږ یوز کوو ډیلیټ وکړو دا ټول نو راځو فرست نمبر زموږ سره لاین دی لاین خو سیده ساده سمپل لاین دی دا ما راواغست او داسې مې ډرا کړو ټیک ده دا لاین دی که زه یم زه سټریټ لاین وهل غواړم نو سټریټ لاین مې څنګه وو ارتو به ورته آن کړو ارتو مخکې ما ووایو دا به ورته داسې آن کړو نو اوس څه شو دا سټریټ داسې مې وهلی شو داسې مې وهلی شو داسې مې وهلی شو او داسې مې وهلی شو ټیک شو دا سټریټ لاین شو صحیح ده بله خبره ده چې کله د لاین زه راواخلم داسې او داسې ډرا کول غواړم داسې ډرا کوم که نه نو دا ډرا شو خو ما بیرته لیفټ کلیک واخیستی دې ځای پورې دا راغی د دی نه ټیک شو که نه خو ماوس خو خلاص نه دی که نه بیا هم لاین کنټینیو دی نو چې ماوس زه کله هم خلاصول غواړم زه لاین ختمول غواړم نو زه به انټر وایم او په اټوکیډ کې به دا یوه خبره ځان سره یاد ساتو چې انټر به زموږ سپیس وي ټیک ده چې کله مونږ لاین ختمول غواړو یعنی کمانډ ختمول غواړو نو څه به کوو سپیس به وهو داسې سپیس ما ووهو لاین څه شو ختم شو ټیک ده لاین بیا واپس مې راواغست دوباره داسې ما یو لاین ډرا کړو داسې پورې بل مې داسې پورې ډرا کړو داسې یا داسې کولی شو چې رایټ کلیک پې واخلو او دلته انټر کړو داسې مونږ کولی شو دواړه طریقې ټیک دی یا زمونږ غلطي وشوه لاین هم راواغست داسې او دې ځای پورې هم ډرا کړو دې ځای پورې هم ډرا کړو خو زه یم چې نه غلطي شوې ده کینسل یې کړه کینسل شو داسې هم کولی شو ټیک ده داسې مختلف لاین مونږ ډرا کولی شو او د لاین شارټ کټ زموږ سره دی ایل چې کله مونږ د کیبورډ نه داسې ایل انټر کړو دا د کمانډ کې څه وایي نه ایل مې انټر کړو دا دی که نه داسې کله انټر کړم انټر مې سپیس پسې ووایم نو لاین مې څه شي راواغوستی شي ټیک ده واپس مې سپیس وواهو یعنې انټر مې کړو نو هغه څه شو واپس هغه لاین پرېښودو نو بعضې څومره لږ چینج دی لکه د انټر به ځای مونږ سپیس یوز کړو دا زمونږ انټر ده نو انټر به مونږ خامخا داسې یوز کړو دا لاین بل مونږ سره دی کنسټرکشن لاین کنسټرکشن څه ته ویلی شي اصل کې کله چې بلډینګان سازېږي په هغې کې کوم کنسټرکشن راوړي کوم سامان وغیره هلته کنسټرکشن ویلی شي کنسټرکشن لاین دې ته وایي که نه چې دا به انفینټي لاین به وي انفاینایټ په سر به معلوم نه دی لاین وګورئ پرس نه مونږ داسې ډرا کړو که نه ټیک شو ډرام کوم داسې شی دی د دې سر معلوم نه دی چې څومره ته وړوکی کې یو کار څنګه خو دا سر معلوم نه ده انفاینایټ دی صحیح ده که نه
ها دا سه مونږ ورټیکل هم ډرا کولای شو هوریزونټل هم ډرا کولای شو ها ورټیکل څه ډرا کوو ورته کنسټرکشن لاین برابر واخلو وی به د کیبورډ نه انټر کولای شي وی دا ورټیکل انټر بس سپیس بس وهای نه انټر مين نو بس دا به مثلا لاین ډرا کوي ټیک دا هو کنسټرکشن یعنی یو سر اول سر معلوم نه انفینیټی به وي یس سر ټیک دا کنه ها بل یو کمانډ موسو کو بل دی چې فولي لاین فولي معنا اصل کې دا چې منی زیات سوزونه او لاین سمپل لاین نو فولي لاین چې ډیر سوزونه ټیک دا کنه یس سر په سی پلس پلس کې دغه د چپټر د پولیمر کې زمونه ویل نو فولي اصل کې دوه مخې یس سر سزیو خو کارونه ډیر کړو دته فولي ویل شي ښه دلته څه مطلب شو فولي لاین مرا سره واغسته ډرامې کو سمپل لاین دی یس سر سمپل لاین دی کنه خو دلته کې مونږ په کمانډ باندې کار کوو مخکې ما وې کنه دا کمانډ ته اوس ګورئ کمانډ کې موږ څه وایي وی سپیسیفای نیکسټ پوینټ آر یا خو نیکسټ پوینټ ورکړي چې کوم نیکسټ پوینټ دلته ورکو دا دی یا خو دې وکا او یا آرک ورکا یا کلوز کا یا هاف ویټ ورکا یا لینث ورکا یا انډو کا یا ویټ کا یس ټیک شو کنه زه مچ زه سکما زه ورته دا ز آرک ورکول غواړم دی دا نو آرک په څنګه ورکوم د کیبورډ نوم ا داسې انټر کم دا به څه شي دا به آرک شي اوس مونږ ته څه وایو ا آرک دی کنه پرس کې دا داسې آرک شو دا آرک اوس کنټینیو دی خامون نه ختم کړه ټیک ده کنه دا آرک داسې کنټینیو دی دا به کله ختمېږي چې کله مونږ دا داسې انټر کوو یس انټر مین چې کله سپیس ټیک شو کنه یو خاصیت دی دا شو دا ورسې دغه سازي آرک شان بسازي دویم خاصیت دی دا د کله چې مونږ دا داسې ډرا کو سمپل ساده داسې لاین ډرا کو داسې نو دا لاین زموږ سره کنټینیو دی ټول دی بل څه سره موږ جنګیدل دی یعنی کنټینیو لاین دی اګه سمپل ساده ساده لاین دا راوخلم کنه ګورې دی خو دا راوخس پرس کما دا کنټینیو لاین نه دی دا ځان لاین دی دا ځان لاین دی دا ځان لاین دی دا ځان دی او دا کنټینیو لاین دی نو کله کله زمون دا پکاريږي کله کله دا پکاريږي دا دیم خاصیت شو دریم په دې کې څه کار ده دریم دې کار دا شي کله پرس کوم دا سي انټر کو فرست پوینټ مو ته وخو دو اوس دې موږ هاف ویټ ورکو دا هاف ویټ لپاره موږ انټر کو اچ اچ مناسب انټر کو یس اوس وایي چې سپیسیفای سٹارټینګ هاف ویټ سٹارټ ویټ ورته څه ورکا نو پرس کو سٹارټ ویټ ما ورکو چې دا ون د سٹارټ واغسته شي دا سي start weight من ورکو ښه امون ته وایي چې specify ending half weight دلته ګورئ ښه دې کمانډ دی نه ټیک شو که نه زه ورته ورکوم چې ending weight چې کوم دی نو دا ورکړه ته 4 دا به داسې راشي start مې څه ورکړی و دلته ما start 1 ورکو که نه او end کې مې 4 ورکو نو 1 د هغې لږ نرۍ راغی او 4 بیا پیل راغی داسې یو لاین زموږ سره را شو ټیک ده په دې باندې موږ څه کولی شو په دې موږ داسې یو ایرو سازولی شو فار ایگزامپل ما داسې یو دغه مې ستاسو کوې داسې یو لاین مې ډرا کړو ټیک شو که نه اوس دې ځای نه بعد څه ورکوم زه هاف ویټ ورکول غواړم ما کوم لاین دغسې ساري خالص ما سمپل لاین نغسته پولی لاین پولی لاین مې راواغسته او داسې مې انټر کو اوس هغه مخکې چې کوم دی نو هغه کنټینیو دی الریډي ټیک ده که نه نو څنګه چل به وکړو ایچ مې انټر کړو د کیبورډ نه آینه اوس 4 دی الریډي که نه وایي 4 هاف د دې ویټ چې کوم دی 4 دی وایي دا به څه کو 0 به دی سټارټ کو او 0 به دی انډ کو دا به سټریټ لاین شي بس پوه شوې اوس مونږ بیا هاف ویټ ورکو فرض کړو لاین باندې ډرا کو بل ډرا کو د دې نه ایرو سازول غواړم یو غشې غونډې نو څه به ورکوم اوسو ایچ به انډ کوم هاف ویټ لپاره کړه ویټ به زه ورکوم چې سټارټینګ ویټ ته دې دی چې سټارټ شي د چې سټارټ شي د 4 نه او انډ شي په 0 باندې ٹھیک شو ہے داس ایرو پہ مار سکو ڈرا کو پوهیږئ که نه دا د دې یو کار ټیک ده که نه دغه شانتې فول لاین ډېر خاصیتونه دي ښه فرض که ما بیا راواغسته یو لاین مې ډرا کو
نو بل مونږ ته څه وایي په هغه کې چې مونږ لینت ورکولی شو ته ښه لینت مونږ د ماوس نه هم کیبورډ نه هم ورکولی شو ماوس نه هم ورکولی شو فرض کړئ ته دومره ډرا کړه دې سایډ ته 10 انچ 10 انچ دې پورې راځي دومره ډرا کړه ته 5 انچ 5 انچ دې پورې راځي دې مونږ هم د کیبورډ نه ورکولی شو او د ماوس نه هم ورکولی شو دومره به کافي ان شاء الله ټیک ده سبا به خیر سره بیا مخکې کوو او په کمانډ باندې به زیات کار کوو کمانډ موږ زیات یادوو صحیح شو ده د الله فرمان